Bismillahirrahmanirrahim. Students, the MDCAT 2025 paper physics portion زما سره چې کوم پیپر راغلی دی نو دا خو کوډ ډي دی او د دې پیپر دا پیټرن ډېر ګډوډ و نو دا ما ولیکو. ټیک شو، نو ما لږ نیټ فارم کې ولیکو، زه به یې شیر هم کوم که ستاسو په کار و. 82 نمبر کوېسچن دی. We, according to Lenz's law, the direction of induced current of a conductor is such that نو که تاسو آپشنز وګورئ اپوز is in hence is perpendicular نو زموږ سره A نمبر آپشن کریکټ راځي. ټیک شو، نو په دې کې زموږ سره A آپشن شو. Question number 83 ته وګورئ. In pure capacitance circuit the current ګوره ما تاسو ته یو شارټ کټ ایکویشن ویلی و، یو زموږ سره و ایلی د آیس مین. ټیک شو، ما یو دا سنټنس یاد ساتئ. ټیک شو، او یو مې لیکلی و سیول انجینیرینګ. نو ما وی په سیول انجینیرینګ کې که فرض که کیپیسټر دی نو کرنټ مخکې راغی وولټیج وروستو راغی، او که فرض که انډکټر دی نو وولټیج پکې مخکې دی او کرنټ وروستو دی. نو اکارډینګ ټو دیټ کنسپټ کرنټ څه چل کېږي لیډز وولټیج بای 90 ډیګري. زموږ سره بی نمبر آپشن کریکټ دی. کوېسچن نمبر 84 ته وګورئ. In full wave rectifier using two diodes, the diode D1 and D2 operate. ګوره فول ویو ریکټیفیکیشن کې زه به دا څه کوېسچن تاسو ته په دې کې شو کړمه. ګوره په دا ځای کې دا خبره تاسو ته ما بالکل په لینز لا کې کړې وه او دا ما په پوینټ کې لیکلې وه. ټیک شو، ټیک شو چې always opposes هغه کوېسچن دی ستاسو په NMDCAT کې راغلی دی. ټیک شو، دغه شانتې دې کوېسچن ته وګورئ کرنټس لیډز بای 90 ډیګري. دا تاسو ته ما په AC سرکټس کې ویلی و. AC سرکټ چپټر دی. په AC سرکټ چپټر کې کله چې موږ کیپیسټر کوو نو په کیپیسټر کې دا خبره موږ کلیرلی لیکلې وه. AC تھرو کیپیسټر ما په دې ځای کې لیکلی چې کرنټ لیډز بای 90 ډیګري. نو وړو دا بالکل آلریډي موږ دا شیزونه ټوټل کړي دي. ښه، دې کې څه داسې کمپلیکس شی نه و. ښه، ریکټیفایر سرکټ ته وګورئ. په ریکټیفایر کې دی ما ته وایي چې 2 ډایوډز دي. دا خبره وړو موږ په ریکټیفایر سرکټ کې کړې وه. زه به دا فزیکس آف سالډز راوالم، بلکې الکترونکس چپټر و زموږ سره. زه ستاسو ته صرف ریمایند کومه، ځینې ټایم کې بیا کنفیوژن شي. 17 چې زموږ سره کوم ځای ښه دا دی، دې کې وګورئ وړو. ښه، دا زموږ سره فول ویو ریکټیفایر دی. په فول ویو ریکټیفایر کې ګوره کرنټ په داسې لاړ، ټیک شو، راوبرسېد، بیا به په دې سایډ باندې کرنټ شروع شوی، داسې به راغی. ټیک شو، نو دا کرنټ په کله په دې سایډ باندې تو نو بیا به په دې سایډ باندې شو، په دې سایډ باندې روان شو. نو په دغه کیس کې تاسو وګورئ simultaneously to both cycles simultaneously خو نه دی. الټرنیټ سویچینګ موډ دا شی کریکټ دی. ښه، یو پیر په یو کې ټریول کوي بل پیر په بل کې. only when both the transformer are positive دا خو چرته یې نه، only in reverse bias. په دې کې زموږ سره کریکټ آپشن شو بی. 85 نمبر دی. the energy E of quanta is given by دا خو سمپل دی، دا خو زما تقریبا په دریو ځایونو کې په ماډرن فزیکس کې موږ ډسکس کړی دی. 86 نمبر ته وګورئ. ان ماډرن د بریکټ سیریز لاین ان د دې لپاره ما باقاعده زما په نوټسو کې روغ ګراف پروت دی او هغه په څه کې راځي؟ په انفراریډ ریجن کې راځي. ټیک شو. which of the following statement best describes the nature of decay? question number 87 دی nature of decay. نو دا منګه په دې ریډیویکټیو ډیکې کې ټایپس لیکلو چې دا هم رینډم کېدی شي هم سپونټینیس کېدی شي. ټیک شو، نو که دا ستاسو ته نه یاد زه به تاسو ته په چپټر 20 کې چې کله موږ ډیکې شروع کړو نو په ډیکې کې موږ دا خبره ښه کلیرلی لیکلې وه چې دا سپونټینیس هم کېدی شي او رینډم هم کېدی شي. ټیک شو، زه به د ډیکې هغه پرابلم ایکسپلین کوم چې سټیبیلیټي او ریډیویکټیویټي بیا چې کله موږ ډیکې لرالو دا دی وړوی ډیکې پروسس یو سپونټینیس دی او یو رینډم دی. دا دواړه موږ آلریډي ډسکس کړي. ټیک شو، نو زموږ سره به دې سره راشي دا زموږ سره it occurs both spontaneous and random. 88 نمبر ته وګورئ تاسو. په دې 88 نمبر کوېسچن کې
په دې 88 نمبر کوېسچن کې ا بوټ مووز 2 کیلومیټر ایست اینڈ دین 3 کیلومیټر ویسٹ. ګوره دی 2 کیلومیټره ایست ته لاړ او 3 کیلومیټره دی ویسٹ ته لاړ. نو د ده ډسپلیسمنټ څه شو؟ هغه شو 1 کیلومیټر او دې ډایرکشن ته به ټیک شو. نو د ده ډسپلیسمنټ به زه والم چې فرض کوه 1 کیلومیټر ویسٹ راغی. د دې بل بورډ څه وایي؟ انادر بورډ 3 کیلومیټر دی نارت طرف ته لاړ اینډ 4 کیلومیټر بیا ایست طرف ته لاړ. ټیک شو. که فرض که زه راویم چې دا 4 کیلومیټر ایست ته لاړ 3 او 4 تاسو به پیتاګورس تیورم یوز کوئ. پیتاګورس تیورم سره 3 سکویر پلس 4 سکویر انډر روټ نو دا نه به 5 راشي. ټیک شو. نو په دې سایډ باندې راغی او دی 5 کیلومیټر. ښه اوس دی بیا موږ ته څه وایي؟ په دې کوېسچن کې وایي چې which statement is correct about their mean displacement. د mean displacement مطابق کم خبره په دې کې ټیک ده. both boards have the same displacement vector. نه displacement vector خو د دواړو سیم ځکه نه دی چې یو ویسٹ طرف ته دی او بل زموږ سره دې ډایرکشن ته راغی. بیا دې څه وایي the first board displacement is greater because it travel east first. دا څه کنډیشن خو نه دی چې ایست ته به دې مخکې لاړ شي او دا به زیات ډسټنس کور شي. the second board displacement is greater. نه دا هم ټیک نه دی. both the boards end at different position. دا خبره ټیک ده but cover the same distance. خو ډسټنس دواړو سیم کور کړی. که تاسو وګورئ که نه نو یو 2 تللی د ایست طرف ته او بل 3 تللی د دې طرف ته چې دا دواړه ته پلس کې دې نه به جوړ شي 5 کیلومیټر او دا بل چې کله تا په پیتاګورس تیورم سالو کړو د هغې نه هم راغی 5 کیلومیټر. زموږ سره آپشن ډي کریکټ دی. ښه 89 نمبر کوېسچن دی with the area under the line of displacement time graph. displacement time graph ګوره ها خو یونیفارم ویلاسټي ګورې وړو د یونیفارم ویلاسټي ګراف په داسې راځي. د دې که تاسو ډسپلیسمنټ ټایم ګراف وباسئ نو به بالکل داسې راځي. نو که تاسو ایریا انډر ګراف راوباسئ دا به تاسو له ټراینګل راځي. ښه 90 نمبر دی a car start from rest moves with the uniform velocity of 3 meter per second square. ټیک شو. دا پکې وړو لږ غونته کې دا به تیزه لرکم میټر پر سیکنډ سکویر دی. ښه دا به زه داسې ولیکم پر سیکنډ سکویر. ټیک شو. ها a car start from rest initial velocity 0 ده په 3 meter per second square acceleration دی. what will be the final velocity after 5 seconds? direct first equation of motion put کړئ. initial velocity 0 او acceleration څومره 3 into 5 دې نه به څه راشي 15. دغه زموږ سره آنسر دی. ښه 91 number the passenger is standing in a stationary bus. When it suddenly starts moving forward, then the passenger falls backward. Which phenomena? The word clearly inertia. 92 number question. The ball is projected at 45 degree with the initial speed of 20 meter per second on earth. How does RW range without air resistance compare with range with air resistance? وړو دا خو کلیر خبره ده چې range without پسې وایي range with the air resistance. range of air resistance will be greater. دا خو غلط شو. range of air resistance will be equal. دا هم غلط شو. range of A will be lesser because the air resistance reduces the horizontal speed. دا خبره باندې هم سوچ کېدای شي. دا باندې به موږ دغه وکړو سوچ وکړو. او RW will be lesser because the resistance in air is random. وړو دا نمبر C نمبر اپشن زموږ سره کریکټ دی. ښه ځکه چې دی ول هغه هریزنټل د x velocity کمه کړي نو د رینج کم شي. 93 نمبر کوېسچن دی a 0.02 kilogram of bullet moving with 300 meter per second په 2 kilogram block کې هیټ شو چې په ریسټ کړي په smooth surface باندې when the velocity of the block or the bullet system just after the impact. What will of conservation of momentum put m1 u1 plus m2 u2 is equal to m1 v1 plus m2 v2. نو m1 څومره دی 0.02 سپیډ یې څومره دی 300 او دا به 0 شي. ولې چې بلاک خو انیشلی په ریسټ کړي او دا افټر د کولیژن دواړه به پلس کوي m1 plus m2 into v. نو دې نه به څه راشي وړو دا به زه لرکم جو 100 دواړه کینسل جو دا 6 راغی او اخوا به راشي بلاک دی 2 کیلوګرام پلس 0.02 به شي او ویلاسټي به معلومه وکنه دا به راشي 6 ډیوایډ بای 2.02 is equal to v. دا چې تاسو کلکولیټ کړئ دا به اپراکسیمیټلی څه د 3 نه کم راځي خو اپروچز ټو 3 دی. ښه اپراکسیمیټلی دغه زموږ سره آنسر دی.
94 number question there. Which of the following statement about the projectile motion is correct? The projectile motion come statement. The horizontal velocity of projectile changes constantly due to gravity. Horizontal होता the constantly. Vertical velocity of projectile remain constant. دا دوانه غلط دي. At highest point, the vertical velocity of projectile is zero and the horizontal component remains unchanged. Yes, the خبره ټیک ده. Acceleration of projectile is zero. Projectile की acceleration چرته نه zero کیږي. 95 the rate of doing work at instant of time is called instantaneous power. ها چې instant راغی instantaneous power شو او rate of doing work. نو دغه equation بیا موږ داسې لیکو instantaneous power برابر delta W divided by delta T. ٹھیک شو instantaneous power ادا ده. Question number 96 ده. 96 number question we a 5 kilogram body falls from the height of 30 meter towards the ground. All its potential energy converted into heat. نو وی هیټ ته مکمل potential energy convert شو. نو دا ولیکه mgh. نو m او 9.8 into height په څومره 30 ضرب ولور که جو ډایرکټ راغی زموږ سره 1470 ته انسر راځي. ښه دغه زموږ سره انسر دی. 97 number there two objects A and B carry two students یو A دی یو B دی 20 کیلوګرام ماس یې راواغستو او یو هایټ ته وخېږو 10 میټر ته. student A په 10 سیکنډ کې کار وکړو student B په 20 سیکنډ کې کار وکړو. which statement is correct؟ ګوره وړو چې ماس او هایټ سیم دی نو ورک د دواړو سیم دی. ورک په ټایم ډیپینډ دی که student A does more work غلط. student B uses more power than student A. دا کیدای شي چې د چا ټایم سیوا دی دا پاور به کمی نو دا هم غلط شو. both student do the same work but student A uses more power. دا option ماته ټیک ښکاري. student A uses same power نه غلط. This was in the correct option. 98 number دی a wheel of radius یې څومره دی 0.40 meter has the angular velocity alpha یې څومره ده 6 radian per second square. وی A معلوم کړئ نو A into R alpha نو 0.4 into 6 ضرب ولور کا نو 2.4 دقه آنسر شو. ښه 99 number the an object is moving anti-clock along the circular path. یو object anti-clockwise movement کوي in a horizontal plane on the page then the direction of the angular velocity is وړو کده clockwise یو anti-clockwise یې کنه direction همیشه perpendicular to the circle یې. ښه tangential ګوره زه به داسې والم دا velocity angular همیشه داسې tangential دی ته وایي. ښه دغه tangential velocity ده. The direction of angular velocity is surely perpendicular to the plane of pointing. ٹھیک شو ښه perpendicular to the plane of pointing out of the page. نو که anti clockwise باندې تاسو right hand rule apply کوي کنه نو اوس خو زه به داسې تاسو ته نشم شو کولی خو دی به بالکل out of the page راځي. If a particle moves along a circular path of radius r, angular displacement theta in the radians, then the arc length s is equal to r theta. وړو دقه یو دی ښه د دې برابر دی. 101 number دی وی a ball of weight یې شو fg force due to gravity ورته ویلی شي falling vertically downward in air if the drag force acting on the same drag force the opposite direction کې what is the net force؟ ګورئ وړو که په دې کې ویلی و که نه چې یونیفارم سپیډ نو بیا به ما وی چې نت فورس زیرو دی خو چونکې دی وی باډي په ښکته راغورځېږي نو هغه ګریویټي والا فورس یې ډاونورډ دی او ډریګ فورس او دی را روان کته دی نو بیا به وړو نت فورس ډاونورډ دی. ښه اف جی ماینس اف ډي به راځي. ټیک شو د هغې مطابق زموږ سره دیټ از د آنسر. 102 number question دی the most kind of fluid flow are turbulent لکه streamline نه turbulent rather than laminar flow. نو turbulent flow کله کېږي وړو موږ هغه رینالډز نمبر ویلو چې کله سپیډ د هغې نه کراس شي هغې لیول نه سیوا شي که نه نو په های ویلاسټیز باندې turbulent flow وي. ښه 103 دی according to the equation of continuity when the cross sectional area of the pipe decreases جو flow speed automatically increase کېږي. ښه دا خو یو ډېر simple question دی. 104 دی we water flows steadily through the pipe that gradually narrows at the wider end. The velocity
is 1 meter per second at the narrow end. ها په wider end باندې velocity دا ده او په narrow end باندې velocity سیوا ده. ټیک شو. مطلب نری پیپ ته یو داسې خولې کولاوه شوي ده، نو دلته سپیډ کم دی 1 meter per second او دلته دی 3 meter per second. Which statement correct about the pressure in the narrow end؟ په دې narrow end باندې چې په کوم کې سپیډ سیوا دی په هغې به پریشر کم ځي، اتوماتیکلی چې سپیډ سیوا شو نو پریشر سره څه شی کېږي؟ پریشر کم شي. نو په دې کې وګورئ پریشر از هایر غلط، پریشر از لوور دا کېدی شي، پریشر از سیم غلط، پریشر از independent نو A is the correct option. What is the necessary condition for a wave motion؟ د wave motion لپاره basic condition دا دی V is equal to E divided by lambda چې medium به elastic وي. که elastic نه و که نه نو molecules vibration نشي کولی، نه perpendicular نه parallel نه بیا نه کېږي. زموږ سره A option correct دی. A progressive wave is one which progressive wave کومه دی نو surely that carry energy across the medium. ښه د progressive wave خو basic condition دی چې دا به energy وړي، stationary waves یې نه وړي. Speed of sound in air increases with sure خبره ده pressure باندې depend نه کوي، density ته inverse دی، lower temperature low humidity دا زموږ سره شو. ها چې high temperature شو high humidity شو نو په دواړه کې به speed سیوا شي. 108 دی. A wave has the velocity of 300 meter per second and frequency 100 meter per second. لمډا به څه شي V by F نو V څومره دی 300 او frequency به څومره شي 100 نو لمډا دی راغی 3. If the medium is changed so that velocity doubles and frequency remain constant wavelength سره به څه کېږي نو V is equal to F لمډا چې تا دا constant واغست که نه چې دا ډبل کې دی به پسې ډبل کېږي. دغه یې انسر دی. 109 page they when a particle executing simple harmonic motion moves from mean position to extreme position then the kinetic energy. وړو ماشاءالله 109 question تر ورسېدم او ټولې کوېشنې زموږ په دې بک کې موجود دي. نو kinetic energy دا ما بار ډسکس کړي و چې کله ته د مین نه extreme ته ځې increases خو غلط دی، decreases continuously becomes zero at extreme position. yes ځکه چې دا باقي remain constant او becomes maximum دا غلط دی. Heat will spontaneously flow from heat naturally the hot body نه cold body ته ځي. ټیک شو. د هیټ دغه کار دی. molar specific heat دا خو ډایرکټ یونټ دی joules per mole per kelvin. At constant pressure and constant volume the ideal gas has this one the Cp will be Cp minus Cv د R برابر دی نو Cp بس شي R minus Cv R minus دا براشي 3/2R دینه به جوړ شي 2R minus 3R divided by R. دا به زموږ سره سره شي ګوړه ما که څه لږ اونته کې دی خطا کو Cp یو منټ Cp minus زما د پین لږ اونته کې دا کارت دی دا دی Cp minus Cv د R برابر دی دی موږ ته وایي چې Cp به څه برابر دی نو Cp is equal to Cv plus R به شي نو Cv به څومره شي هغه موږ له راکړی 3/2R او پلس R نو LCM به والي 2 نو 3R plus 2R نو دی نه راغی 5/2R. وړو د ښه انسر دی. The electric field at a point is defined as که په single point ته electric field define کړي نو زموږ سره equation of force per unit charge Coulomb's law fits well in په Coulomb's law کې تاسو به دا question اورېدلی وایي 1 coulomb charge چې په 6 coulomb څومره چورت لګي 6 coulomb charge چې په 1 څومره زور لګي نو دا دواړه سیم دي. دا اصلیت کې تا ته لا نیوټن تھرډ لا ایکسپلین کوي. 115 وایي the work done in moving a unit positive charge from one point to another point by keeping charge in electrostatic equilibrium called دې ته موږ potential difference وایو چې چارج په electrostatic equilibrium کې کېدی او د یو ځای نه ته بل ځای ته ټریول کوي. لکه د بجلي مثال والی بجلي چې کومه ده نو د سور تارګه چې بجلي راشي په دې بلیکو ځینو په دې دواړو کې باقاعده electrostatic equilibrium دی او که د یو پوینټ نه بل پوینټ ته بجلي ځي نو دې ته موږ potential difference وایو. ټیک شو. 116 دی if the potential difference V across a conductor is doubled keeping the resistance constant then the power will be P is equal to V square by R دی
نو چې دا 2v هول سکویر کې نو په دې 2 چې سکویر راشي دا به څه راشي 4 ټایمز به راشي ښه. او لاست نمبر کوېسچن دی when the area vector هغه نارمل یادوي parallel to the magnetic field دا داسې شوی دا دی هغه area vector شو magnetic field ته parallel شو نو angle به څومره شي 0 ډیګري او flux به څه برابري p into cos of 0 ډیګري cos of 0 د 1 برابر دی نو b ښه دا شو. وړو که زمانه پکې څه مسټیک شوی ماته یې پوینټ آوټ کړئ بالکل زه خپله غلطي منم او الحمدلله کمپلیټ 40 کې 40 کوېسچنز زمونږ په بک کې موجود دي یو پوینټ درته ښوولی شم او الحمدلله چې ډېر ایزي پیپر راغلی او هوپفully زموږ سټوډنټانو به ښکلی سکور کړی. الله یو ټول کامیاب که.